بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نن درته د تناسب پر یو بل ډول باندې بحث کوو چې مرکب تناسب دی. دا چې مرکب تناسب د نامه څخه معلومیږي چې د مرکب معنا ګډوډ. دا څه ډول تناسب دی؟ په مستقیم تناسب او په معکوس تناسب کې موږ دوه نسبتونه درلودل، یعنې دوه کمیتونه درلودل، د هغو ترمنځ ارتباطات وو. په مرکب تناسب کې د دوو څخه ډیر نسبتونه شتون لري، یا مرکب تناسب هغه تناسب دی چې د دوو څخه د زیاته کمیتونو ترمنځ اړیکې څیړي، یا د دوو څخه د ډیرو کمیتونو ترمنځ یا د ډیرو نسبتونو ترمنځ د اړیکې څیړي یا تر بحث لاندې نیسي. یو مرکب تناسب کېدای شي چې هم مستقیم تناسب په خپل ځان کې ولري، هم معکوس تناسب په خپل ځان کې ولري، او هم کېدای شي یوازې مستقیم تناسب وي یا یوازې مرکب تناسب وي. نو دا د مرکب تناسب ډول دی. نو دا چې مرکب تناسب سوالونه څه ډول حلیږي، تاسو د مثال ته ځیر شئ چې د مثال په څه ډول باندې حلوو. اول به تاسو د مثال د نږدې کوم چې تاسو ووینئ مثال، وروسته به بیا د حلولو باندې پیل وکړو. تاسو مثال ته وګورئ. تاسو د مثال ته وګورئ، لیکلي مو دي چې که 14 نفره یو باغ چې 2000 متره مربع مساحت ولري د ورځې 6 ساعته کار وکړي په 18 ورځو اړوي. 9 نفره به یو بل باغ چې 1500 متره یعنی 1500 متره مربع مساحت ولري او د ورځې 4 ساعته کار وکړي په څو ورځو کې واړوي. دلته نسبتونه او کمیتونه ډیر سول، نفر سول، د باغ مساحت سو، د ورځني ساعتونو شمیر سو، همدارنګه د ورځو شمیر سو، یعنی نسبتونه 3-4 نسبتونه پکې په کار ول سوي دي. د څه ډول حلوو وروسته تاسو د دې حل ته هم متوجه وئ. اوس په حل باندې پیل کړو. دلته نفر راغلی دی، نو نفر لیکم، نفر. بیا هم مساحت د ځمکې ذکر شوی دی، دلته په مساحت ولیکم. دغه څخه وروسته ساعتونه ذکر شوي دي، یعنې په ورځ کې څو ساعته کار کوي، ساعتونه به ولیکم. وروسته هم د ورځو شمیر دی چې په څو ورځو کې کار بشپړ شوی دی، ورځې مې هم ولیکلې. اول راځو څنګه مو لیکلي دي. 14 نفره یو باغ چې 2000 متره مربع مساحت لري د ورځې 6 ساعته کار کوي په 18 ورځو باندې په بیلچه باندې اړوي. اوس څه وایو؟ 9 نفره یو بل باغ چې 1500 متره مربع مساحت لري د ورځې 4 ساعته کار کوي په څو ورځو باندې په بیلچه باندې واړوي. دلته اوس کوم مجهول ورک دی یا چې ورک دی پکې کې ورځې ورکې دي. دلته اوس تناسب مرکب تناسب ځکه ورته وایي د دوه څخه ډیر کمیتونه پکې راغلي دي، نفر هم دي، مساحت هم دي، ساعتونه هم دي، ورځې هم دي. د حلولو طریقه دا ډول ده. د حلولو مختلفې طریقې لري. یوه طریقه چې زما په فکر باندې اسانه ښکاري هغه به درته ووایم. هغه څه ډول ده؟ هغه نسبت چې مجهول پکې کې موجود وي، مثلا که هغه په ورځو کې، که په ساعتو کې، که په مساحت کې، که په نفرو کې توپیر نه لري، هغه نسبت چې x پکې کې موجود وي هغه اول لیکو. دلته ولیکم 8 پر x. دا نسبت مې د اول ولیکل. بیا مساوي کېږي. داسې یو اوږد خط پکې شو، یا که چیرې دا اوږد خط نه کشو یم ستاسو خوښه ده. هر نسبت ته جلا جلا ولیکو. څو نسبتونه نور پاتې کېږي؟ 1 2 3 نسبتونو لپاره به داسې خطونه کشو. اوس تاسو ورته متوجه شئ څه کوو د مرکب تناسب د حلولو لپاره. هغه نسبت چې په هغه کې مجهول موجود دی هغه اول لیکو. وروسته بیا څه کوو؟ دغه مجهول لرونکی نسبت د پاتې ټولو نسبتو سره پرتله کوو، اړیکه یې ګورو څه ډول اړیکه لري، مستقیم اړیکه لري که معکوس اړیکه لري. اوس کله چې موږ اوس خو x په ورځو کې موجود دی، ورځې او ساعتونه سره پرتله کوو. دا یوه خبره همیشه په مرکب تناسب کې په یاد لرئ. کوم دوه نسبتونه چې موږ سره پرتله کوو پاتې نور ټول نسبتونه مساوي فرضوو. څه ډول؟ اوس که چیرې موږ ورځې او ساعتونه سره مقایسه کوو، ته به داسې فرضوي چې په دواړو مځکې یو ډول مځکې دي، یعنې مساحتونه سره مساوي دي، او نفر هم عین نفر دی، یعنې دغه نور نسبتونه چې اوس نه مقایسه کوو دا به مساوي فرضوو. داسې به وایو یو څو نفر دي یوې مځکې ته چې هره ورځ 6 ساعته کار پکې کوي، په 18 ورځو کار خلاصېږي. که چیرې هغه نفر په هغه مځکه کې 4 ساعته کار روزمره وکړي نو دا کار ژر خلاصېږي که وخت نیسي. یعنې د دې خوا څخه صرف نظر کوو، فقط دوی دوه سره پرتله کوو. که چیرې روزمره 6 ساعته کار وسي یو کار په 18 ورځې تمامیږي. که چیرې روزمره 4 ساعته کار وسي دا کار تاسې فکر وکړئ ژر خلاصېږي که ډېر وخت نیسي. معلومداره خبره ده چې ډېر وخت نیسي، ځکه پخوا تا د ورځې 6 ساعته کار کوئ، اوس د ورځې 4 ساعته کار کوي، نو ورځې ډېرېږي. اړیکه معکوس اړیکه ده.
د ساعتونو او د ورځو د شمېر ترمنځ اړیکه معکوسه اړیکه یا غیر مستقیمه اړیکه ده. نو څه کوو؟ 18 پر اکس نسبت خو موږ مخکې رالیکلی دی، نو دی ورته معکوس کوو. موږ په معکوس تناسب کې ویلي وو چې د راکړل شوو نسبتونو څخه یو سرچپه کوو. نو دا به ولیکم 4 پر 6 4 پر 6 دغه نسبت مو ورته سرچپه کړي، یعنې داسې مو واړوئ. دا یې معکوس اړیکه درلودل. اوس د دغه نسبت نور کار خلاص شو. راځو مساحت او د ورځو ترمنځ ارتباط څېړو. هغه نسبت چې اکس پکښې کې دی د ټولو سره کتل کېږي. اوس د دغو دوو څخه صرف نظر کوو. دا بیخي په پام کې نه نیسو. فرض کوو 2000 متره مربع مساحت په 18 ورځې په بیلچه باندې اړول کېږي. 2000 متره مربع مساحت لري یو مځکه، په 18 ورځې په بیلچه باندې اړول کېږي. که چیرې مځکه 1500 متره مربع مساحت ولري، ډېر وخت نیسي که لږ وخت نیسي؟ معلومداره خبره ده چې لږ وخت نیسي. که مځکه ډېرې ډېر وخت غواړي، که مځکه کمې کم وخت غواړي. دا مستقیمه اړیکه ده. دا به موږ په خپل فکر سنجوو چې اړیکه یې مستقیمه ده که معکوس اړیکه ده. دا چې مساحت او ورځې په خپل منځ کې مستقیم ارتباط لري، 2000 په 1500 باندې هېڅ کار نه لرو، پر خپل ځای یې راټاکوو. 2000 پر 1500 باندې. اوس راځو اخرنی نسبت پاته دی، نفر او ورځې سره مقایسه کوو. 14 نفره یو کار په 18 ورځې تماموي. دوی دوو ته اوس توجه نه کوو، په دې باندې کار نه لرو. هغه نسبت چې اوس موږ مقایسه کوو هغو دوو ته ګورو، هغه پاتې نسبتونه بیا هم مساوي فرضوو. یعنې داسې فرضوو چې مځکه د روزمره کار سره برابر دی، فقط نفر مختلف دی. 14 نفره یو کار په 18 ورځې تماموي، 9 نفره به دا کار په څو ورځې باندې تمام کړي. تاسې خپل فکر وکړئ، دلته نفر ډېر دي، کار په 18 ورځې تمام شوی دی. کله چې ته غواړې د نفرو تعداد راکم کړي، کار ډېر وخت غواړي، نو مستقیمه اړیکه نه ده بلکې معکوس اړیکه ده. دغه نسبت سرچپه کوو یا یې معکوس کوو. 9 پر 14 باندې لیکو. ټول نسبتونه په دې ډول باندې ولیکل. اوس د دې د حلولو طریقه څنګه ده؟ دغه د حلولو طریقه وه چې اول هغه نسبت چې اکس پکښې کې موجود دی هغه نسبت اول لیکو. کله چې هغه نسبت اول ولیکئ، بیا وروسته څه کوو؟ هغه نسبت چې د هر بل راکړي نسبت د اکس والا نسبت سره پرتله کوو یا یې مقایسه کوو. که یې اړیکه معکوسه اړیکه وه هغه نسبت سرچپه کوو، که یې اړیکه مستقیمه اړیکه په خپل حال لیکل کېږي. وروسته بیا د اول نسبت صورت د دوه مخرجونه دا سره ضربوو. دا دې ته طرفین ویل کېږي په مرکب تناسب کښې. او د اول نسبت مخرج د نورو صورتونه دا ټوله په وسطینو کې حسابل کېږي. اوس لیکم چې اکس مساوي کېږي، موږ ویل معلوم طرف سره ضربوو. اوس بیا په وسطینو کې اکس ورک دی، دا ټوله معلوم طرف دی، دا ټوله سره ضربوو. 18 ضرب 6 ضرب 1500 ضرب 14 دا ټوله سره ضربوو. 18 6 1516 تقسیم پر د اکس پر ملګرو باندې. اکس انډیوالان څوک دي؟ 4 2000 او 9. 4 ضرب 2000 ضرب 9 په منځ کې د ضرب نښه یا د ضرب علامه سره ایږدو. اوس موږ کولی شو چې د ماشینسا په مرسته صورتونه په خپل منځ کې سره ضرب کړو او مخرج په خپل منځ کې، بیا وروسته د تقسیم عملیه اجرا کړو. او یا هم کولی شو چې اختصار وکړو. 1 9 هغه 9 18 پر 9 اختصار کړو 2 رسېږي. 1 4 هغه 4 14 پر 4 باندې 4 رسېږي. 2000 دغه 2 صفر به یې له 1500 یا 1500 سره اختصار کړو. 15 پر 50 باندې 3 رسېږي. 20 پر 50 باندې 4 رسېږي. دغه 4 او دغه 4 سره هم سره اختصاریږي. اوس په مخرج کې یوازې یو پاتې دي. کله چې هر عدد پر یو باندې تقسیم کړو خپل هم هغه عدد کېږي. نو په صورت کې څو پاتې شول؟ هغه به سره ضرب کړو. 2 6 3 بل څو نه دي پاتې، 2 6 او 3 پاتې دي. 2 ضرب 6 12 3 12 14 کېږي. نو معلومه شوله چې 9 نفره به 1500 متره مربع مځکه چې 4 ساعته کار روزمره وکړي په 14 ورځو باندې پای ته ورسوي یا بیا واړوي. هیله لرم چې ستا مور باندې خلاص شوی وي. تر بیا مو پر لوی او مهربانه خدای سپارم. ښې چاره.